بیا هم ستړي مشي. جامع صاحب شمس الرحمن ورور د پاسون په اړه تاسو هم خبرې واورېدلې چې پاسون په اړه ویل چې د امریکا پروژه وه او نتیجه یې نه ورکوه. ورور ورور راشني ستاسو نظر هم غواړم. داعش په اړه ویل چې پرون ابله ورځ طالبانو یو ډېر شمېر سلګونو کسان نیولي چې د داعشیانو په ملاتړ یې تبلیغ کوه. اوس خو اول خو به د ده ورور شمس الرحمن نوم یې نه و، نوم به یې بل شوی و، خو په هر حال ورنه مننه کوم، احساسات نیکو دی پوهېږي که د غزنی وي دی پوهېږي. او په دې میز باندې ما د پاسون په وړاندې د ما موقف ډېر پخوانی معلوم ده او زموږ د ټول غزنی خلکو معلوم ده. رښتیا هم که یو سړی چې له ده چې کوم سړي نوم واخېست مولوي صاحب رحمت الله خو د شهادت قبول کړي، یو نیک انسان او د ډېرې ښې کورنۍ سړی و. دی وایي چې د پاسون سرلاره و، بیا بندي و، هماغه سړی نه یې هدف ده. وروره د غزنی خلک د طالب له اعمالو نور پوزې ته رسېدلي وو. که مولوي صاحب رحمت الله وایي، که احمد وایي، که محمود وایي، دا شی به کېده. دا شی به ځکه کېده چې طالبانو نور خلک مکتب ته نه پرېښول. باور وکړه، د اندړو په ولسوالۍ کې شپږ نفره محصلین په اور وسوځلو، په ګاډبي په اور باندې په دوی باندې اقرار وکړه، وایي وسل د کوچیان له شاګردانو. د طالب له اعمالو نور خلک په تنګ راغلي وو او خلک مجبور وو که هر چا ورته هر څه ویلي وای هغه یې منلي وای. ولې د خلکو له دې نیکو احساساتو نه باید مثبته استفاده شوې وای؟ نه یوازې په اندړو، مقور، ګیلان، دیک، هر څه چې د پخېزشونو سوی کاروباخې، باید دې نه مثبته استفاده شوې وای. د مثبت استفادې په نتیجه کې موږ تاسو احتمال ورته ته رسېدلي وای چې غزنی نه غزنی کې نه ده بدبختي نه وای. د سره دا منم چې په غزنی کې پاسون پټ په اعمال نوي پیسه ده، هغه اعمال دي چې د کولو نه دي او د یادولو نه دي او لغه د دفاع کولو نه دي. دا خبره زموږ کوم د خبر تاییدوم او هغه اعمال دي ولې راځو دي ته دې په څنګ کې باید طالب اعمال هم پرتله کړي. تاسو طالب کوم اعمال کړي دا؟ تاسو په تېرو دوه هفتو کې له غزنی راپورونه لرئ. خلکو په ناموس تجاوز طالب نه کړ، طالب د خلکو په کورونو نه ورختلی، طالب د همدغه پښتون قوم له مکتب نه ده غورځولی، طالب زمونږ مکتب نه ده سوځلی، طالب زمونږ سړک نه ده بند کړی، طالب څه نه دي چې نه دي کړي. خو دا پاسونوالو وشوه کولی چې دغه تهدیدونه راکم کړي. پاسونوال په یو برخه کې ډېر کامیابه و چې هغه وتوانېد په هغو سیمو کې چې دوی وو د حکومت ټولې پروژې پولیس وي، مکتبونه خلاص وو، د څاڅکي لیکونه خلاص کړل. بل بخش کې چې هغوی بیا ډېر موضوع و جامع ته، هغه دا چې په دوی کې چرسیان، تریاکیان، په اواخرو کې غله، پدرازاره، مدرازاره خلک راغله او دا نوم یې بدنام کړ. او اوس هم په دغه جریان لري. تاسو پوهېږئ چې موږ اوس د دې شي مخالف یو، د دې شي د زر کنټرول له منځه تللو، او موږ په سلګو په لسګونو وار مطبوعاتو کې په دې مورد بحث کړی چې دا خلک نور په غزنی کې لازم نه دي. ولې موږ باید ټول هم هغه ډول ونه چرخېږو چې طالب یې وهي؟ دا اوس طالبان په غزنی کې هغه کار نه زور تم د دې قوم د بدبختۍ سبب اولین اشخاص چې دا ملک کې بدبخت سره مخ کړی طالبان. بالکل هېڅوک هم بل نه. طالب ته چا ویلي طالب پاکستان چې مکتب سوځه؟ که ورته ویلي نو بیا د مکتب ما د مکتب د سوځولو لپاره جهاد کړه، طالب ما د زوی د اولاد د وژلو لپاره جهاد کړه. طالب کله په امریکا باندې فایر کاوه. زه د غزنی وکیل دوه دورې کې هلته وکیل یم او دا ورو بخپل شخصي مسایل لري. زه درته وایم چې دا په لس کال زه د غزنی په اداره کې مامور یم. مخکمه ورځ په د امریکانو بیس باندې طالبانو فایر نه دلل، په سپنده کې طالبانو د امریکانو بیس ده، د سړک په سر به عام خلک وزل، به د سپندې بیس په څنګ به طالبان تېرېده او تېرېده. پیاټي د دوی ټول په دې خبر دی. همدغه د سینی پیاټي په شاده د اندرو په ځوالي کې موقعیت لري. شاده دیوال کومه ورځ شادان دیس په پیاټي چاتو پروسه چا امریکانو وستي نو خو سره بده جهاد وګ سره کوي کوم سره جهاد او شال ته ملي ورځ ورځ باندې جنگ ارز باندې پیر نه کوي. مشکل دلته دا ده. زه د دې کایو یو خبر رښتیا هم د خن سره واخلو. موږ بده وکړو چې طالبان د ګویا امریکایانو سره یاد بحرینانو پر وړاندې د جهاد کوي. اوس خو له هیواد خصوصا له غزنی څخه بحرینیان وتلي دي او نشته. نو اوس طالبان په کومه ادعا باندې جنگيږي؟ زه مثال درته د امنیتي ارګانونو په سر کې د غزنی اوسنی والی مجاهد ده، د طالب والی شاید مجاهد هم نه وي، په غوښ خدای مې څکارو. د غزنی امنیه قمندان مجاهد پاک دل سوزه ده، واقعا یو با اوتوریته جنرال ده او د ملت وفادار ده. او زه درته قسم خورم چې شاید د ده په جبه زه قسم خورم چې ده به شاید په خپله وظیفه کې به یې تر اوسه خیانت هم نه وي کړی او لمونځ به یې نه وي قضا کړی. طالبان په خاک چې موږ څوک، طالبان هم نظامي مسؤول ده. موږ یې پېژنو، مور هم پېژنو، پلار هم پېژنو. او شاید چارای بشری ده، همدا اوس زه پېژنم، د همدې سپندې ده، چارای بشری ده، فامیل هم زه پېژنم. نو دی څنګه بیا راځي؟ یعنی موږ د کدوی سره پرتله کړو، زموږ نظامیان د موږ ولسوالیو قمانداران د طالبانو له قمانداران سره پرتله کړو، د دې شخصیتو باندې ډېر بهتر ده. دا ټول مجاهدینو زمان دي، د خاورې ټول مسلمانان دي، چې جهاد کړی که شان جهاد نه کړی، ټول مسلمانان دي. دا خاورې مجاهد، دا خاورې خلک، ټول مجاهدین دي، غار ونه مځکه ټول مجاهدین دي. دلته دې بده، یعنی دلته مشکل دلته دا ده. سو غزي درته وایم چې مشکل دا ده چې دا جنگ یا اسقاطي جنگ دی باندې ټول پیو خه کدی جهاد کا. نو بیا دا څنګه وایي چې امریکا سره خبرې کوم او کابل حکومت سره خبرې نه کوم؟
زه جهاد کوم له چین سره خبرې کوم چې د جهان له روس د جهان بدترین کافر د پوتین سره کینم او پوتین د دې دوست او اشرف غنی او کرزی د دښمنان دا مسله ګوره جنگ مخلاق جنگ زده مونږ ټول معلوم ده یو مسله زه وایم چې نه په غزنی کې او دایش دوه نفر شي دایش سل نفر نیولې دا یو په هاته زه په د غزنی د دې یک پولیسو علي کې دوه نفر نه پیګم چې د دې یک په کلی کې نیولې کې په ولنګر کې نیولې دا رانه غسوه چې دا رانه کور دې په خنه وانه یو نفر هم په انده و کې نیولای د دې په نامو چې تاسو دایش شبنامه خبرولې نه شبنامه وجود لري نه شکر اسناد ست و هم جزو ته هم چې د غزنی ملي امنیت اداره په دې نه خبره کماندان په دې نه خبره امنیت ملي په دې نه خبره ولایت شورا په دې نه خبره او دا محترم په دې خبر ده نو فکر کوم دومره کای در به نه چې تنه خبر ده مون خبر نه که خای حکومتي ادارې خبرې وسی او یو ډول ځان نه خپ کړی وسی نه دا تل دا تور رګول شوی دی په حکومت باندې چې یو ډول خدای نه خاصه خدای نه خاصه دغه پروژې شریک ده نو که دغه ډول ووسی نو بیا خامخا غوړه زه ته خبر کوم په ګیرو کې طالبانو او کاناډا نه معاملې وکړه د یو بندې خوشی کول معاملې په هغه کې په ګیرو ولسوال کې اوس په غزنی کې ډیر ښه اداره وجود لري د امنیتي ادارې البته تک نور ادارې نه امنیتي ادارې ډیره سالمه اداره ده ترې سر جنرالان په دراست حکومت غزنی کې ډیر بهترین جنرالان دي خصوصا جنرال امر خیل کله چې ګورو حمله د امریکایانو خلک شرکت ک حکومت لامر خیل نه وځي د مسله ډیره مجدي کوي امر خیل لغه نیق نه په مطبوعاتو کې ویل چې تاسو وایئ چې په ګورو کې امریکایان معاملې کوي طالبان سره یعنی پری نه خلک چې د خپل حکومت خبر ومني غو ماته ویل چې ماته د افغانستان حکومت مهم ده د نظام ماته مهم ده اساس مهم دي دا چې طالبان راځي په کانډایان راځي په ګورو کې زه زه حکومت لرم زه د کمانډان یم نه یم زه د نظام یو جنرال یم زه خبر نه ده معاملې کې ځینې فشکوم ان هلته دی جرأت په پولیسو کې وجود لري په غزنی په اداره کې وجود لري چې ووایي موږ پولیسګونه وویل دا خبر له سره نشته زه اوس هم درته وایم په غزنی کې هېڅ داعشي نشته هېڅ داسې برنامه تر اوسه نشته وی به دی تا خبر تاید مخکې ته وویل چې تا ربان به داعشیان د اوس تر روسان چې راغلي دي احتمال دا دا داعشیان وي ولې تر اوسه تر اوسه سپین بیرغ لاندې دي چې کله پاکستان یا اپلار ورته وویل چې دا بیرغ تور کوي به توروي تر اوسه پورې سپین ده بیرغ تور سره هم یو اړیکه لرو حاجي صاحب باز محمد موږ سره په لیکه کې د مهرباني حاجي صاحب سړی مشي بلی بلی ګرانه تاسو فلیکه کې هستی مهرباني سلام علیکم علیکم السلام خیر جوړ تکړه خیر مناسب شه مهرباني مقر ولسوالی د انکشافي شورا غړی حاجی باز محمد ښه مهرباني ستړي مشه بیا هم د تاسو ته او تاسو مېلما جانې صاحب ته زموږ سلامونه وایي بیا هم وعلیکم السلام مهرباني وکړئ جامع صاحب وکړم عبد الجامع جامع صدا همدار کوم جامع خواص لري طالبان پاک تاسو ته تختن وکړلې بیا د دایشانو د تاسو ته ویلې چې د غزنی ولایت کې د شاو وجود نه لري وکړم هم دا خبره رښتیا ده زه خپل مقر ولې ټول وې چې دوم کيم چې دا خبره ته ایدوم کوم چې د تاسو ته ویل چې د شاو نشته او وکړم د شاو وجود نه لري خارجي طالبان درې موټی لري طالبانو سره هغه خارجيان بهرنیان دي طالبانو ترکم بیرغ باندې کار کوي او بلی ډیر زیات مننه کوم باز محمد ورو ستاسو نظر مو واخیسته چې په غزنی کې دایشیان نشته اوس یو پوښتنه راولړیږي چې کدایشیان نوی دغه ډول تبلیغ د څه لپاره سکا چې په ګیلان او نوی ولسوالۍ کې دایشیان تر 2000 کسان په زابل او غزنی کې راټول شوي دي او پاکستانی هغه ملاتړ لري چې په سوریه او عراق کې وسره ملاتړ کوي دا یو تلویزیون چې د دین تلویزیون نه خصوصا د پاره ډیره علاقه لري چې د داش خبر خبره کوي زه مثال د مال خلی یو وخت د داش خبره خبره کړ څنګه ما ته ویل چې ما د دفتر ته راغلم د ټولو خبرنګار ما ته ویل چې په اندلو کې دایشان ندل شوی دي یو کلمه ما ټول چې دایش ایت ایدا ولا نسم زین خارجی اطبال طالبان سره صدر درلس کل کی طالبان سره او عربان په عربی خبرې کوي دوی دا نور خبرې و غواښتې و ولایت شورا رئیس وزو خرسم رئیس وای چې د غزنی د عیش سره ما ویلی په دماغ خبرې خصو چې دلته په عربی زبه خبرې کوي فقط دا نو ویل چې طالبان سره درلس کل کی داخلسته دا زین مطبوعات دین سو استفاده کوي
چې سوژه جوړوي، او ځینې خلک غواړي د داعش لپاره د مبارزې په نامه له ایران او له ځینې نورو هېوادونو یو څه شی راوړي مبارزه وکړي. دا څوک دي؟ دا خلک په غزني کې هم شته؟ دا څوک دا خلک په غزني کې هم شته. دا خلک له ایران سره ډېرې نیغ په نیغه رابطې لري، او دوی هم غواړي بودجه لاسته راوړي. دا هم تاسو ګورئ چې داعش مثلا د نورو هېواد په اړه نه غږېږم. په غزني کې دا څوک دي چې غواړي رښتیا هم د غزني دغه ډول امنیت ور وښيي تر څو پروژه واخلي؟ څوک دي؟ دا د غزني به نه وي، خو یو رهبر به ځان ته وایي په غزني کې به مو اتمن خلک ولري، او په کابل کې به اوسي، او اوس به مو د اوو نفرو کې مو اتمن وي چې د اوو نفره دي د حکومت رهبري کې. مشکل دلته بل څه دی. زه ته یو شمېر استخباراتي کړی چې غزنه مطلق غزنه د ستراتیژیک موقعیت لري په مذهبي لحاظ، په قومي لحاظ، په د افغانستان د مرکز په نظر بودن کې، او جغرافیایي لحاظ، او هغه اسلامي ارزښتونه او اسلامي تمدن چې په غزني کې غزنه مرکز و، دا ډېر ستراتیژیک موقعیت غزنه په بخښلی ده. نو په دې لحاظ باندې ډېر خلک غواړي په دغه غزني کې ګوتې ووهي او غزنه نامنې خواته بوځي. مثال اول د غزني د لږ بې ثباتۍ لامل ما تاسو ته مخکې وویل یم، دغه حکومت او دغه ولسي جرګه ده. زه یې مثال درته وایم، یولس وکیلات دي په پارلمان کې. تر اوسه به تاسو له دغه درې ولسوالیو سوادونه کومه خبر نه وي اورېدلې چې په اندړو کې مشکل له دې درې ولسوالیو اخوا ته د بلې ولسوالۍ نه ده اخیسته. په اندړو کې اوس اته تنه پر شهیدان شوي دي. دا چې اته شهیدان کړي په څنګه شهیدان شوي، موږ ته شهیدان وایي او د دې خاورې بچانو. باور وکړه د اوسه او شهیدانو لپاره تر اوسه د دې حکومت یو عادي جنرال اندړو ته نه تلل، له مرکزي دولت نه کنده، البته چې دې نه حمایت کړل. په دې غزنی کې دا اوس دا کوم بدبختي روانه ده. یوازنی یعنی دا مسخره وزارت د غزنی والی موږ ورنمنانه کوو په غزنی کې په خپل خیر خدمتونه کړی دا ډیر لسرونه هم لري. غز ما په مخ کې دی په خانه رئیس جمهور ته درې ځلې یعنی دا پیشنهادونه وړي، او ځلې موږ مخ کې ورته ول چې دا د اندل مسلې ته وجدي توجه وکړه. د غندل په ور کې سوځي، د اندل د غزنی زړه ده. که غندل سکوتو کې او اندل کې بدبختي ټول غزنی کې بدبختي، اگر چې غزنی ټول مقور ګیلان نواز نه خان او بن ټول زمونږ د غزنی اکلدینو کاتي ټول غزنی جاغوري مالسان هر نقطه د غزنی د خار ده موږ باندې درد د افغانستان خلکو درد. مشکل لږه ده، د اندل مسله ډېر کلیدي وه. باور وکنه پخوانی رئیس جمهور دغه سلی خبرت وکنه ولې د وسنی رئیس جمهور ته دغه پخوانی والی صاحب موسی خان وسنی والی صاحب حمیمی صاحب د ټولو په لسګونو وار په شادونه لګلی چا ته مزه بچاو نه دی ویله. مرکزی حکومت نه هیڅ دی ولې اندر ته پام نه کوي؟ نو زه د په غزنی کې سیاسون غزنی معاملې مرکز نه ده. په غزنی کې د اوایدو کوم خاص مرکز نه ته چې وزیران لغه اوایدو نه چې لاس راوړي. غزنی هغه ولایت چې کله چې انتخابات کې د هر چا لپاره ډېر مهم وي. ځکه شپږ لکه آیا فکر نه کوي جامع صاحب لکه څنګه چې تاسو مخکې ورته اشاره وکړه چې اندر ته پام نه کېږي، وار وار والی ورته وایي، والیان ورته وایي، تاسو غږ پورته کوئ خو مرکزی حکومت غږ نه پورته کوي. یو ستر علت دا نه ده چې رښتیا هم د غزنی د خلکو په بشپړه توګه استازولي ولسي جرګې استازي نه شي کولی؟ بالکل نه شي کولی. استازولي چې نه شي کولی دا خو یو چې استازولي نه شي کولی، بل موږ ته یو درد سر دی، موږ لپاره یو مشکل ساز دی. مثلا زه ورځم د ولایت شورا وکیل مدیر تر داخلي ته وایم چې اندلو ته یا ګیلان ته یا مقور ته زه یو رینجر په کار لرم. د پارلمان یولس وکیلان ورځي وایي زه د مالستان لپاره ټانک په کار لرم. وزیر صاحب داخله چون لوغوی نه رااخلي ما ته هېڅ اهمیت هم نه راکوي، هغوی ته ټانک ورکوي، ما ته یو رینجر نه راکوي. دا اوس د غزنی قمندان امرخیل دی بیچاره په لسګونو پیشنهادونه وزارت داخلې ته کړي دي چې په اندلو کې داسې مشکل ده، پولیسي خدمتي دي مشکلات لري، محلي پولیسي کم کړي. په دغه حال کې چې بدبختي ده، جاغورو ته جاغورو دمونږ ورونه دي د جاغورو لار د غزنی امنیت. مثال مې ویل یو ولسوالۍ ته چې د پارلمان اقلام به تاکید کوي 1500 نفره محلي پولیس اخلي څونه، او په دې کې او له اندړو کې وزیر صاحب داخله چې یو 2500 تشکیل لري، سل یو نیم سلاخ تشکیل ورنه اخلي. دا د مور مری چلند موږ له خلکو سره کې ظلم سره کې. دا اوس په اندړو کې، دا اوس هم په اندړو کې څلور دیس پوسټ دي. مثال درته وایم، سل محلي پولیس دي، پوسټ باندې څو نفر رسیږي؟ درې نفر. په درې نفر په اندړو کې پوسټ ساتل کې دا نظام سره کومه کړه کې دا کومندان د امنیت غزې زه خبر یم، زه معلومات لرم. همدغه امرخیل د خپلې اپراتیو بودیجې نه په پیسو باندې مهمات اخلي، د ولسوالیو ته لیږي، د وزارت داخله سره کومک نه کوي. بل درته مثال وایم، زمونږ داسې ولسوالۍ اوس هم شته چې ټانک نه لري. داسې ولسوالۍ مو اوس هم شته چې تېر دیارلس کاله کېږي محاصره دي. کومې ولسوالۍ دي؟ کیو محاصره ده، رشیدان محاصره ده، داوبند محاصره ده، اجرستان محاصره ده، او ناوي سقوط ده. ناوي سقوط ده بيخي حکومت سره نه ده. مشکل دلته بیا ده چې لس ورځ یا نظر ته یو مثال ګور، دلته خدای خلک حکومت ستونزه خو نه مني. د موږ د ګیرو د حمایه او د عاشي د حمایه له خطره
شپږ ځلی د ګیرو متمد ما ته راغلی ده چې غوښه او د میوجات اشن مې راوړي د پکې راسته سوي د مورانو کې تارانه پیدا کی شپږ ځلی او داسې یو ستونزې دي. زه ته اوس وایم دا اوس د پاسون او د خېژش ستونزې دا ځوانان چې اوس ما خصاصاتي خبرې وکړم، کوم سړی کوم د مدني فعال ورغلی د وزارت داخله له مخې یوه خیمه وهلې ده تر څو د همدغو ستونزو حل نه شي د وزارت داخله له مخې. دا کار ستاسو ده، تاسو باید دا کار وکړئ. د ولسي جرګې د استازو غږ اورېدل کېږي، د ولایتي شورا د استازو غږ نه اورېدل کېږي، بیا هم د ولس غږ نه اورېدل کېږي. ولې دا غږ نه پورته کوي؟ موږ ته خپل هدف پورې غږ هم رسولی ده او د وزیر صاحب دفاع په دې پوهېږي چې اخر زه د وزارت دفاع چې بند کړم چې دا دومره ډېر راځي د دې غزنې د همدغو خبرې کوي په خدای چې د سکتران ته ورسې د نور مره پرېږدي. یعنې داسې مشکل سره مخ شوي، حتی ته دغه مشکل پورې اوس نه مخ شوي. نه یو ځنه دا ټولو کې صاحبان چې زموږ خلک دي اې راته دا چې تاسو رایه نه ورکوي، تاسو ته مجبور مو مجبور دي. زه د وزیر دفاع امدامات څه ضرورت لري په دې ملک خو ټول شی پر اکړه ورکړه ده. نه زه رایه ورکوم، نه زه پیسې ورکوم، نه د ما موقف دي لپاره څومره مهم ده، نه وزیر صاحب داخلي ته. بیا هم په هر حال موږ له غزنې له خپلې ادارې نه ورې رضایت لرو. موږ همدغه مرخیل و دا اوس مخکې تاسو نه وویل همدغه مرخیل دا خبر کاری اگر چې د موږ په خاطر کړی د ولس په خاطر کړی احتمال غیر قانوني هم وي. د ټول غزنی له عشینه عاشل پولیسونه د یو ورځې کمه کړه انده وته ورک چې انده خلک د پاسنوال له ظلم خلاص او د ډوډۍ پاسنوال خلک ونه خوري او د محلي پولیس دا کاری کړی. حتی هغه چانه تقدیر کړه یو شپه مکاري کړی چې هغه کماندار هم تخریب وي له دې نه مخکې موږ ګورو جنرال صاحب انګار په دفاع مې دلته راغلی وم له هغه نه هم خلک تخریب وو. له دې نه مخکې د زلاور خان په چې موږ دغه وخت دپاره راغلو دلته اصلا نه وه، د سلته د خلکو لپاره جوړېږي. هر جنرال ته تلاړ چې باید هغه دوی ته چپلوسي وکړي، دوی ته باج ورکړي، له دوی سره معامله وکړي تر څو هغلته پاره شي. دوی یعنې څوک؟ د ولسي جرګې استازي او د ولسي جرګې استازي چې مافیایي کړۍ چې مرکز کې دي دا څوک دي؟ دا مافیایي کړۍ بالاخره باید ولسي جرګې استازي خو پېژني ټول مافیایي کړۍ څوک؟ همدغه د ولسي جرګې استازي او د هغوی په سي ورته سیاسي ډلې دا نه پیغام پلان حزب دا پلان حزب دا پلان دا دغه حزب غزنګ داخلي همدا اوس زموږ کمانډان خبر تاسو ورته چې د کیاغ لار شاته سکوت وکړي. د موږ د هزاره جات لپاره د کیاغ لارې وسته ستراتیژیک لار ده، اگر چې آباد لري نور مسائل مې دکسته خو بیا هم دغه جنت لپاره مهمه مسله ده. وې بیا هم دغه کلام کې مداخله کوي. زه درم دی یو ساتنمن د مکروي لپاره د غزنی په وکیفه او کمانډان امنی جنرال بخیر ماته ول شپږ ځلې د ولایت شورا کړنل درغلي د شپږ ځلې وار کاتوار د ولایت کې وکړنل زنګونه وهل دا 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 جنرال چې پاک سلام د باوجدان سلام د کدا ساتنمن لري کوي ام دومره مخالفین پیدا کی کای سات داخلي مخالفین کی او کایو ملي پریکړه کوي نو امر خل سره دوی ته ټکر کوي. یعنی مشکلات ستونزې دي. زه له جمهور باندې کوم او رئیس جرابان چې غزنی ته جدي متوجه شي. غزنی د افغانستان زړه ده، غزنی امنیت له نور افغانستان سره فرق لري. که شیر غزنی خدای نه خواسته په بد حالت شي د غزنی شاران عام نه شي، د افغانستان نیم افغانستان به سره جدا کیږي او د افغانستان نیم افغانستان امنیت به خرابي او افغانستان نیم افغانستان اړیکې به ختمي، تجارت به ختمي. غزنی هغه لار ده چې افغانستان ټول افغانستان سره وصلوي. له زابل څخه تاسو خبر لري چې زابل کې بې امنیتي حالت څنګه ده، خصوصا د دایښ مسله هلته څه ده؟ د بوی باندې کوم چې غزنی لپاره پلاتون کې پنځه نوي کال ته جدي توجه وکړي، تجهیزات غزنی څو برابره کړي او هغه ستا امکانات چې غزنی په واک کې لري تر اوسه چې غزنی خلکو دا کار کړی قهرمانان دي، دې ته جدي متوجه ټوله کې دي. له غزنی سره د نورو ولایتونو په شان معامله وکړي، د مور د مېلې چلند ودی کی او په ځانګړي توګه په غزنی کې دي بیا د ولسوالۍ تر منځ د مور او مېلې چلند بالکل دقیقا. او هغه ولسوالۍ چې تاسو سره مخته چې مقهور ده، اندل او کرباغ ده، چې په غوسه مو کې ډېر مشکلات دي، هغه ته به ډېر جدي توجه وکړي. خصوصا د همدغه مسله د افغانستان مسله ده، د غزنی مسله یوازې نه ده، کاندو کې بحران جدي سو افغانستان امنیت لپاره خطرناک دی. یوازې غزنی امنیت لپاره نه، رئیس جمهور کړي صاحب خواني کړي صاحب اندل کې چې اندل غزنی د امنیت زو ده، افغان غزنی د افغانستان د امنیت زو. په دغه مسایلو چې پویږي ټول پویږي چې که اندل سقوط شون او ټول غزنی سره سقوط ده، او که غزنی سقوط شون تقریبا نیم افغانستان سره سقوط ده، اوس راځي ولی ورته اقدام نکېږي؟ دغه د اقدام نه کولو علتونه چیرته دي؟ تاسو چیرته وینئ؟ دا چې د غزنی اصلي اساس لاند اوس کومو وایي چې دا یو لسکاس په ولسمي جرګه کې د هغه ولسوالۍ استاد دي چې هغه یو ډول وایي چې زما په څه چاندړ نه آرامه اوسي. خو زه دا وایم ک اندر نه آرامه شو، آیا دوی د خپل ولسوالۍ کې آرامه ژوند کولای شي؟ قسم په افغانستان کې ژوند کولای اندر څه کوي؟ په خپل ولسوالۍ کې په افغانستان کې ژوند کولای اندر دا از غزنی وسنای جنگ مې همدغه اندل دي چې اندل ولسوالۍ او مقر او خلک دي چې دا وسنای جنگ تاریخ سره د توریزم سره په مقابله کې همدغه د مقر اندل او کرباغ ټول غزنی خلک خدای درې ولسوالۍ په غوالت کې قرار لري. اوس مقر کې په سلګونو شهیدان شوی دي. زه تم په مقر کې جید دینی عالمان د طالبانو شهیدان کړه،
دی هغوی اولادونه د جهادي قمندانان قومي مشران محصلین متعلمین مخور خلک مجبور سو چې ښځشونه وکړه. دا د محلي پولیسو پاسون ته خلک د خوشحالۍ لپاره نه دي ورغلي، د توفاق هېڅ چاته خوشحالي نه ورکوي. دا د مجبوریت یو مسله ده. یو یوازې که دا خو یو مسله ده. دویم د زابل امنیت ته راځم. د زابل ولایت زمونږ خلک دي او ورنه مننه هم کوو. دایم د زابل خلکو سره همکاري کړي په امنیت او په نورو مسلو کې. که په زابل کې سل مننه وچې نه مطبوعات ورباندې چندان فوکس کوي او نه که یو دوه یې نشر شي. که په غزني کې د پټاکۍ هم وچوي ټول مطبوعات خبرېږي. دلته څه دي؟ دا خو ښه ده نه چې حکومت متوجه شي که نه. هلته مدني فعالیتونه، خصوصي رادیوګانو، تلویزیونونه، د ټولو مهمو تلویزیونونو نمایندګۍ ټول په غزني فعالیت لري. تاسو پوهېږئ او بل کابل ته نږدې ده. غزني ښار یو ماډرن ښار دی او ټول خلک هلته اوسي. او هغه سر اول د اجتماعي رسنۍ په غزني کې چې رخچن ټکر وکړي په فیسبوکي پاڼه کې راځي، نه غزني په پلان کې چوک چې رخچن ټکر کړی دا په غزني کې اسانه کار ده. په زابل کې دا امکانات کم دي. یو دویم د زابل هم ډېرې ولسوالۍ سکوت دي. دا اوس د دوی تاریخ چوپان سکوت ده. دوه درې ولسوالۍ د زابل هم سکوت دي او هغه هم د غزني سامنا باندې بس چوپان چې سکوت ده. داعشیان پکې دي که طالبان؟ د چوپان دا ډول سکوت نه. اوس د دوی ارغنداب خواله سکوت و. یو دوه ولسوالۍ نور چې مثلا نومونه نشته هغه هم سکوت دي. د دوی د ولسوالۍ کې دیم داسې موقعیت لري. د غزني داسې ولسوالۍ محاصره په حالت کې دي. هغه غزني ډېر خطرناک دی. د داعش حضور تاسو معنی یې زابل کې کنه؟ زه خو چون د زابل وکیل نه یم او دقیق معلومات زه زابل څو تللی یم، په داسې دقیق معلومات لرم چې زابل کې به داعشیان مخکې وو، طالبانو وټکول، وایزبل او هغه ډېر ووزل. زموږ وخت هم لنډ دی، فقط دا پوښتنه کوم مطرح کوم ستاسو نه ځواب غواړم. تاسو د غزني هغه امنیتي نازک حالت هم تشریح کړئ چې رښتیا هم ډېر نازک امنیتي اړخ سره مخ ده. د زابل هم تشریح کړئ چې دا چوپان او ځینې نورو ولسوالۍ له سقوط سره مخ دي او بیا هم د سقوط په حال کې دي. که جدي پام ونه شي، تاسو د داعش د خدای نه خواسته د راتګ او د حضور څومره شاکی یاستئ چې هلته به رښتیا هم طالب پر داعش شي او یو لوی خونړی حالت برابرسته شي؟ ګوره، داعش راتګ دا خو یو جهاني پروژه ده. د دې راتګ د سیمې استخباراتو په لاس کې ده. زما په تحلیل پسې ډېر رفت نه لري. که چېرې دوی وکتل چې سوله اوسي، داعش قوي سي یا کمزوری سي، دا د هغوی کار ده. چې څوخت غزنې ته راولي دا خو حتمي دا د هغوی کار ده. د غزنی کې د داعش د حضور لپاره اول خصمت مبینم په غزنی کې تاریخ د داعش د حضور لپاره ځای نست. غزنی ټول مذهبي خلک دي او حنفي خلک دي، دغه ترکیب مخالفت لري. په دویم قدم کې په غزنی کې د طریقت مسائل لکه قادریه او د شریفه او د نقشبندي د طریقې ډېر اساسي رول لري او ډېر قوي دي او په ملت کې ډېر قوي دي او دا خلک دي ډېر زیات دي. د غزنی کې نور مدارس مدرسه ده. د هغوی ټول طالبان چې هغه د افغانستان لپاره یو د علماو یو مرکز ده، ټول خلک د دې شي ضد دي. یو دا ممکن به نه وي. قوي کراسي غزنی خطرناکه، ځکه ده کراسي اول د غزنی د موقعیت جغرافیه دلته یو د کښې کوم. غزنی له روزګان سره سره لري، زابل سره سره لري او له خطرناکو نامنو ولایتو سره، پکتیکا سره، لوګر سره، وردګو سره، هغه ولایتونه چې تهدیدونه یې بیخي ډېر دي. او غزنی اوس هغه ولایتونو کې ځینې داسې سیمې دي چې نور د طالب هلته فعالیت ضرورت نهشته. هغه سیمې مکمل طالبان پواکي دي. غواړي په غزنی کې ډېرې سیمې طالبان لاسته راوړي. یو دویم، که طالبان غواړي خپل حضور وښيي، یا به په کابل کې، یا په ننګرهار، هرات، مزار او غزني کندهار کې. په ځینو ولایتو کښې چې په نورستان کښې دی شپه ورځ جنګ کوي، دوی څوک نه نشروي چې نن طالبانو جمع کړي. په غزني کښې هر لحظه د دوی فعالیتونه نشرېږي، ځکه هم دوی غواړي دې ته ډېر لېواله دي. بیا هم وایم چې غزني د ستراتیژیکو ولسوالیو ته چې مخکې درته اشاره وکړه ورته توجه ونه شي. یو تجهیزات ور ډېر نه کړي. دویم، د غزني دغه ستا خلک په غزني کښې چې دا ستا جنرالان دي، دا حمایه ونه ساتي هلته. دا د راتلونکي لپاره چې دا خلک په غزني کښې نه هم غزني سکوت کړي. دا یو مسله. د غزنی له ادارې سره کومک وکړای شي او د غزنی هغه شته ستونزې په جدي ډول واوړي او یوازې د غزنی د خلکو استازي د پارلمان وکیلان د حکومت ونه بولي او د غزنی خلکو ته اصلي خلکو ته رجوع وکړي. زموږ اصلي خلک وکیلان نشته. که زموږ اصلي خلک دلته وکیلان وای، دغه ستونزې به په غزنی کښې نه وای. یوه وروستۍ اړیکه اخلو. ډېر وخت هم په لیکه کښې پاتې شو، بښنه غواړم. ساحل ورور موږ سره په لیکه کښې ده. مهرباني ساحل صاحب، ستړی مه شئ. وعلیکم السلام. ګرانه، ډېره بښنه غواړم، ډېر وخت په لیکه کښې پاتې شوې. وخت هم لنډ دی، مهرباني خپل نظر را سره شریک کړئ. خواهش کوم. اول تاسو سلامونه وړاندې کوم کابل نیوز کارکوونکو ته. او لا سره مخکې دا وایي چې دا موږ د همدغه ولسوالۍ کښې پاتې کېږو، هلته مو ژوند ده، زندګي ده، غزني ته راځو، کابل ته راځو. کومې خبرې چې جامع صاحب کوي د همدغه په ارتباط باندې ځوان چې دا بلکل هېڅ واقعیت نه لري. همدغه ته دوی هېڅ خدمت نه ده کړی. اندړو سر باندې دوی تجارت کړی ده. د اندړو تقریبا دوی 10 خدمتونه یې ورته کړي دي چې هغه به په تاریخ کښې چا دومره بد وضعیت نه وي کړی. اولې د پاسون په نامه باندې اندړو وځپل، اندړې عام خلک د جوماتو امامان را وایستلو، وی وهلو، بې عزته یې کړلو، خلکو ته یې بې ناموسي ور واړولې. خلک یې دبۍ کښې، څوک په کابل کښې، څوک په بل چېرته کاروبار لري، په لاره کښې به ورته ولاړو. همدغه د پاسون والو به دوی وړو
شل لکه دولس لکه دا پیسې د کلدارې ته نه وړېدلې، ځکه پرېښودو. بل ساحل صاحب، بښنه غواړم، فکر کوم چې ستاسو د جامع صاحب نظر یو دی چې له اندړو سره د مور او مایرې چلند شوی دی. جامع صاحب هېڅکله نه دی ویلي چې اندړو ته څه شوي دي، بلکې پاسون خدمت کړی وي. ګویا د ویلي چې حکومت اندړو ته پام نه دی کړی، نه پخواني حکومت او نه اوسني حکومت. مننه کوم ستاسو له اړیکې څخه. زه فکر کوم چې ستاسو نظر او د جامع صاحب نظر یو شی جامع صاحب ضرور احساسات هم نیک دي. دا هم سم وایي، دا دردېدلي خلک دي او د دوی حق دا خبره وکړي. دا د دې خبره هم زه تاییدوم. دا خبره اوس د قصه ډېره زړه ده او پاڅون ختمېده ده. پاڅون کې چې پاتې نه دي او د ده خبره هم دقت. دا خبره ما په سټیج کړې چې د پاڅون سړی ته د دوبۍ مسافر راځي، سعودي نه راځي، دا وړي ورنه شل لکه روپۍ اخلي. دا خبره موږ ډېر خبر دي میزم کړې او موږ نه خلک خفه شوي هم دي. شخصي خلک موږ نه خفه شوي چې پاڅون به دې خبرې کوي. هغه خلک موږ خبرې اوري. زه په خاله دې مخالف هم، ظلم سوی ظلم ظلم. خو ما ویل چې حکومت دې لپاره کوم برنامه نه لري. بدنامي کدا شي ګوره. اوس خو موږ طالب بجنګ سره کړی، موږ مجبور یو ګوره. لا نه چارې موږ د محلي پولیسو داخله حمایت کړو. په خځه شو محلي پولیس او ملي پولیس باندې وکړي نه پاتون. موږ مجبوریت لرو که طالبان راسي، طالبان تاسو طالبان عمل ولید، طالبان توریستان دی او خلک وزنی او خلک زوروي. دا حقیقت ده. او په دې برخه کې حکومت باید ساس ملاتړ وکړي. دې دقیقاً زه څه لرم؟ یو وکیل دی ګوره. ما خپل درته ته ویل بل چې ما وزارت دفاع ته چې دوه واري ورغلی یم، په درېیم ځل دی وزیر دفاع ته خپل درته نه بند کړم. ورو تمار ډېره زیاته مننه کوم جامع صاحب چې وخت مو پای ته ورسېد. په دې هیله چې حکومت غزنی ته، زابل ته، نه یوازې دغو ولایتونو ته بلکې ټولو ته جدي پام وکړي، تر څو هغه اندېښنه چې له خلکو سره شته چې ګویا طالب پروژه د پیدایش وړي، له دغه اندېښنې څخه د افغانان خلاص کړي. تر بیا هم پلو یو بکونکي څښتن ته لاس پارم. ښه ده، سوکاله اوسئ.